میله دا سوک بزی او سوک برازی خدای دې بیخ د ګل رحمان مباسی چغه بک ناراضی اور ګل مکی سمشا تخپیر واغشتي او پسر دی وتړلی سړی نورشا کینی خبدلنی ولی ما څه چل کړی دی چې دا سپیګ می ډانټا کړی دی ول سم خو دا وا کته نن نه پستا زما یو مشر تر سپکو کتل چې په بل تعلق کې کټ کم اے دن نن پست خپل خیرن مشرانو ته مو وایا چې ما کر نه راضی زما دا بنگله پس پک خکاری اے زما مشران تیر تر نه دی او ته د سپک سړی یوره زکه سپکی خبرې کې من سبا د دولت دور دی او چا سره چې دولت دی هغه ډیر درونی درون دا ټټی دی په سوري وساتا کوروبا بابا ہمرا نہ خپ شو بابا تا خو خپل زړه سپک خو زه خپل زړه چاته سپک کم بابا تا خو بنگلو لیدا ته وې مزه کې زما خوبونه حرام دي دغن هو پشپول باندې مش پی تیریږي سچ په کې سو نه خپه بابا تا ته پته نشته خدایا خدایا ته زما ثواب وکې ثواب ملګرو یو منی ګن پلی کې یو موټر پلی کې دا پتا څه باندې چل شي وي دي شابه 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 ډبل ټیپ تیس کې شابه شابه ډبل ټیپ تیس کې شابه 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 یو موټر پلی کې شابه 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 نو سو ګلان ګل لې شابه ډبل ټیپ تیس کې شابه شابه مګو شابه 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 ډبل ټیپ تیس کې شابه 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 ډبل ټیپ تیس کې شابه شابه منی ګن ګل لې شابه شابه موټر ګل لې شابه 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 اما دا لایف شیر کې شابه شابه دا بروک شیر نه نه خو نه دا تاسو کې دا درې سړو منځ کې ناس ته ته شرمې نه نه اے خوره ستا ما سره سوې مدا ولې زما خپل کار دا گیم دی وي دا دې دې دا سې گیمونه مو باسي یتر اوره چې په سپوې گنا نو خبرې مکوا دا ټیک ټاک گیم دی زکر سره درې سړی ناس ته وي ډوبر ورځ دا ته شرمې نه نه چې په دوه سړو په منځ کې ناس ته ټول دنیا دی ګوري ته پښتنې کو پنجابې یا اے ترورې دې کې د پنجاب او د پښتنې سکار دې زه گیم کوم او ځان له پیسې ګټم او دا بنگله ما په دې پیسو کې جوړه کړې ده وې خورې زه تم سې وې ته پښتنې او پښتنې خو دا گیمونه نه کوي ها ته څو دې ته زمان دا ته پوښتنه کوي ته زما ترورې ته زما مورې که ته زما د خاندانې زمړې وی ته خډیر کلندر خزی یا ان ټیک ټاک جوړه ټول خلک در په صدا راوې یا زه خو در لږه کړاله پرې چې ټیک ټاک کې پرې را وی زما در باندې سه وی چې به شرم نه باندې شرم زه زو زه شبا چونکی در پایا ټول موډ لا خراب کو Thank you.
بیا داسې جوړه سازه کوم خوا روانې چې د ځانه د ناوې سازه کړي. اول خو ته زمانه دا تپوس کولم نشي، خو بیا هم ستا د پاره یې درته ویم چې زه الشلال ته روان یم، زما اشتهار دی. ګلمکۍ، نن نه پس چې دا بار اشتهارات چوټي کا او ته بی صادر روان یې. لومبی سوال، اشتهارات خو زه په یو قانون هم نشم پرېښودی. سوال، زه ټک ټاکر یم او ټک ټاکر یې صادر نه پسرې ګلاو سر ګرځي. یو انډرسټینډ؟ نوټ انډرسټینډ. د ښځې او د ښځې سر همیشه ښکته یي. زه ښځه کمه او سړی زیات یم، ولې چې دا ټوله ګټه زما ده. نو انډرسټینډ؟ اے د انګریز لور، په انډرسټینډ هم انډرسټینډ دې نه پوهېږم چې یو پیره مې د تو وي چې نه به ځي نو نه به ځي. اویس جانا مخه پکېږه، ما سره ټیم نشته چې واپس راشو، بیا به ګپو لګوو. ورشه ځان له د ګوړې یخ شربت وکړه چې زړه دې یخ شي. اوس په دې علاج خامخا بابا بس نور می ته سر اوبه وړې دی. دا ښځه یا وجل پکار دی او یا پرېښودل پکار دی. بچی لږه ګزاره کوه، خو تر څو به ته ګزاره کېز بیا محلې مې علاج نه راځي چې دا ښځه مونږ څنګه منی کو. بس دې کنه، دا ټیک ټاک به ته تر کومې پورې کې او تر کومې به ته دا اشتهارات کې نه پوهېږم زویه چې څوک. بابا د کلي د خندا شوم، نور صبر رانه نه کېږي. بچی نو سکه 302 کې. بچی ما ته پته ده، ما ته پته ده چې ته د سکرب نه تیریږي. بچی بس سوال کوه چې خدای ثواب مو کی. د خدای نه غواړه بچی، مونږ سم نشو کوو. بابا صبر بس تر څو کوم، هغه خو هر څه د خپلې خوښې کوي. بچی نو د صبر نه بغیر مونږ څه کولی نشو. څوک نه ته څه کولی شي او نه زه څه کولی شم. ما ته پته ده زویا چې هغه ډېره خود سره ده. هغې له دولت راغې، هغې رشتې هم هېرې کړې. انا ما پېژني او هغه نه تا پېژني. اگه پیجنی نو صرف دولت پیجنی. اگه دا دولت پا دلدل کی را گیره دا زویا. اغیل دولت را غلی دی او نن سبا خلق چی مالدار چی بچی او دولت و لراشی نو اگه دیری لوی لوی رشتی هیری دی. زکا چی اغیل تا رشتی نخکاری، اغوی ته صرف دولت ښکاری او خبر نه دی چې دولت د لاس خیرې دی کله وي او کله نه وي. بچی
رب زنا طول خوب ندل على آرام دل شپا ندن پا آرام تیرن که دا اگدا دا اگدا ونا دا لول دنگ بادی او دا غد استرگی لکه دا زرک باشا وای خدایا شپا پا خیر تیره که خدایا ما خودی موبیل نمبرم نیاقشتیم خدا سبا پا دیدار کسو که با تناستی من وی می لبزونه هم دا کم طرفی می پا خوبونو که رالی وای عبدالقدوسا وی عبدالقدوسا پس پی نگیره دی عشقونه شروع کلی خدا دا خیره سر با تا پا لارو مارو که باولم چطا خو برا نازل شرا بندی وای وای می لبزونه قربان شد یالا جون را که او بیا می یو اسرا دوله پدی کور را دن نکی یو قربان داد می والش پوتای کی دای او دا بی غیرت از محل شرم بینه خدایا ملگرا ولی ما والی نو او دا جندان ند پا مرگ خوشحال ایمی او ارمان با علز ما در شنو او تیمی مدغی پا قبر جالی جود بینو ارمان با علز ما در شنو او چی سوز پا دنگ می دل تا خوشی پا تیشی نای زرش منو وی می دبزونه ارمی تو لمبه لمبه دی وی خدایا نو تو دشپه دا او دون خوردی او دیر دلیل نغاروانیم خدایا تا خیرات یو دیدن لدی می دبزونو خیر وی خیمیم وای وای تو لشبرات میرم زون نیغه نیغه که خوب می نده کدی خوب بودن را لعالم که میده بزونه خبی می ماتی که دیتا برکم بابا سلام علیکم و علیکم سلام بخیر بابا سنگه شوی بایی خخیم اگر مثل یوانی خونیم بابا زما خدا پس بگردی دو لشین شو پا آقا سیکل چی میوالی بی حالا دا سی بخاری پی کئی پا سیکل می دا سی بخاری پی کئی پا سیکل میوالی بخاری پی کئی تا دادا تا خوزا کنده میما یا مچه دا صوباری میده تاو نیولی نو بابا تی خوی کنا نوالی مری مسا تا برینا مرا دا خبری اجی بابا را تا کو بابا وایا ایلشا بای ہو بای شربی ما می نخا تو خبر تا زرو کما وای بابا باب کریمی یه شرمی خواه منه نه نه بابا دست جلی کنه تی پا دی کلی که و لول دنگ خطوا او امیده بزن نمیدی انتا دا خبه پور نی معلومه بابا میره بزنو بابا زبای خواه یکی بی خوبه توش پلا گنی بی وولی زنو می پچا بوختا که اغا زمونگا ونده دا اغا لول رنگی آده کنه و امری نزدنیگی و خوده باودو که کنه خب کنی هل بچه ها نویخه بابا ایچ چه تم نویم دیگه دا بس خوده دو خوشه لتا ای داوره پینده سوم بی دسته ای نام اومده به کورده لیگی نخی راده چی ورزو بی اوس پی ورزو نوری باکی باید بورو بیشتر زه چی بورو بیشتر زه چی بورو وعلیکم السلام شاید بکم دیکھو حالو تک تاکر گل مکی ایتا آو سگل مکی ایم
دا سي چل دي آغا مرکو سر با شاٹ بوالو خا پلیز رازه تاسو شلال والا تول سٹاپ راشه دي خواه نوالو څنګه چې تاسو پیژنئ زیم ګل مکای تاسو ګل مکای نن زه تنګی ارشلال ریسټورنټ کې ولاړ یم چې 24 ګنټې سرویس لري درو دلته دیزی مټکی او چاول لا جواب دی چې تاسو کله تنګی دراتلې دا ارشلال ویزټ خامخا وکړئ درو د دیزی یو خاص خبره دا ده چې تاسو کلم پسل دی یا د چیو په موټ کې ارشلال تراشه د دیزی چې لا جواب ده خدای پاکا هر دم اولا خطاکا نتپا دیو دل کی ولاره او داداش دنیا دی زان ترا خونده که تو پوختنگا زان تاوی راگل یا دن ترا دی مخشتا پو دیو پا خدای امیده قسمی جوات نمده مخشتا